وپاسترین ماشون ردرومی قیامت کی گوالی ناچتر محروم ردرومی پمخی غٹی غٹی اوخ کی لکا موم ردرومی دمور نشم لڑو دبلار سخ هم شم ردرومی راشا نصیب آیو مظلوم دستر گنم تو یوی در سر یو یس گلونو تشبنم تو یوی پٹو لالار پجڑ استڑ مشم پور تراغ چکور تراغ نو اول سڑ تنور تراغ چکور تراغ نو اول سڑ تنور تراغ پو براندو براندو ور تبوری خلیش کور تراغ هر سای وقت داد نوروز تو مور تراغ مور جانتا خونا مور جانتا خورا تنویل چی آتیم یا مزا مر جانتا خورا تنویل چی آتیم یا مزا ناوام خبر چی دی غمونو تا مقیم یا مزا مشم وی مور ممتا چادا کشالا جوڑا دا کم یو یزیر زمم پکور کی کربلا جوڑا دا دا کم فرعون کم ظلم دا وویلا جوڑا دا دا کم برحمت ظلمنو انتہا جوڑا دا چستا پغی بگی چستا پغی کے پات شوائی بے اثر یا مزا پوچھو شندو ابلغ پی اوستر گسری یا مزا مرغی بچر آیو تو نئے ہر افغان دستے ہر یو بچر ہو آرپ اغلا ہر یو دوان دستے دا ہر مشون دجڑا ارمان دستا پشان دستے لکا زمون کل گورا ہر یو کور ویران دستے اختر دن رادو میں زکا چھو بلی یمون دجوان دن آپ ہر قدم کے کڑ دلی یمون پیغلی سطرو ناما توی دا سر پڑ کی خرسوی پلیاتی مان پرلو یوی دا لس بنگڑی خرسوی دا مجبوری دا بی وسی دا پور کلی خرسوی پاتی لونگی سبلی دا پل شای ظلمی خرسوی یو بلتا ناس یو بلتا لس نسی پمڑو ستر گو غوختا نا کوی پدا سے حلق دا وڑو بچو پلا نا کوی پدا سے حلق دا وڑو بچو پلا نا کوی ہر یو مشوم کوی سل گئی چھ بابا جان میں سنشو لوروائی مرتا چھ آدی دا وطن زوان میں سنشو چھ نازی دلم بپر دیرا حق گران میں سنشو مائی پتا مستر کے توری دی جانان میں سنشو پا منڈا منڈا باند زید سنگر خوالا ٹوی چرتا دا نور شایدانو حدیرا لاتوی چرتا دا نور شایدانو حدیرا لاتوی بچی یا نظم پشن دو خاندان را درومی ہر یو پر ہر مکڑی پر یاد مسیحان را درومی دا ظلم تور تورش پی دی سبان را درومی
در په در ګرځو په مونږ طرف د هېچا نه را درومي در په در ګرځو په مونږ طرف د هېچا نه را درومي مونږ د مخونو د وهلو نه اوزګر نه یو اختر ته وایه چې ورځه مونږ په قلار یا نه یو مروی بچیا چې تلوم شي بیا اختر دې رزي په سباوون دې هم رزي په مازدیګر دې رزي په نیمه شپه دې هم ردرومي په سحر دې رزي په کال کې دوا زلو دې نرا